السلام علیکم ملګرو، په دې سرټ چې کوم ویډیو تاسو ته ښکاري چې دا د دوه درې ورځونه چلی ده او د منځه پورې ډېرې خنداګانې کولې، په ریکو سجده کې په منځه کې ګډېدو ډانسونه یې کول، په نیټ فیسبوک باندې زیاته ډېره زیاته دا ویډیو وایرل شوې وه، ډېره زیاته چلېده مسلمانانو ته، په دې باندې ډېر تکلیف ملو شوی چې هر چا وی چې دا کس دې ګرفتار کړی شي، چا وی چې دا سزا دې ورکړی شي، چا وی چې دا نو د هغه ټولو مسلمانانو دپاره د خوشحالۍ پیغام دا دی چې دغه کس ونیولی شو. دا د مظفرګړ دی، آصف نومې دی، د پلار نوم یې حنیف دی او دا نن ونیولی شو. دا هغه ځي کوم پولیس چې دی ایس ایچ او چې دی هغه نیولی دی. نو ټول ملګرو ته ټول ملګري مهرباني وکړي ویډیو ډېره زیاته شیر کړئ، ځکه چې هر مسلمان ته ورسي، ټول مسلمانان په دې باندې تکلیف ورته رسېدلی دی. نو ویډیو ډېره ډېره شیر کړئ، ډېره مهرباني.